السلام عليكم، ويلكم تو شاين كمال يوتيوب شانل. نن مزدا وصل دا يوني براند خبركم دا يوني موبايل براند تي سي ال. تي سي ال نوم هم تاسو اوريجينلي بدي كي اي سي راجي بدي كي چې کوم نه ریفریجریټر زو دا چې کوم ال ای ڈی زی دا پکې راځي او څه کوم دي ندي دا سمارټ فون څه کوم دي ندام پاکستان کې لوچ کړی دي نو اوس په دا غي خبره کوو د دینه مخکې ما دي یو بل موبایل چې کوم دي تي سي ال 10 چې کوم دی نو دا غي ویډیو آلریډي ما جوړ کړی دا دا غي لینک ما ډیسکریپشن کې ورکړی به تاسو کتل غواړي دا غي لینک ډیسکریپشن کې شته نن ما موږ دا کوم موبایل خبره کوم دا تي سي ال 10 پرو دی نو دا دې چې کوم دی ورو باندې دا غي خبره کوو دا ډیسپلی دا دې ډیسپلی چې کوم دا 6.47 چې کوم دی نو دا دې ایمولټ ډیسپلی دا 1080 پی چې کوم دی لکه فل ایچ ڈی 1080 پی سره دا شان چې کوم دی نو دا دې 89.5 چې کوم دی سکرین ټو بوډی ریشو دا پلیټفارم خبر هم کړو اینڈرویډ 10 چې کوم دی نو دا به دې کې دی او دا اپګریډ کیږي اینڈرویډ 11 ته دا شان سنیپ ډریګن چې کې کوم لګی دا دې چپ سیټ چې کوم دی سنیپ ډریګن 675 چې کوم دی دا سنیپ ډریګن دی اوکټا کور چې کوم دی نه باندې پروسیسر لګی دی لري میموری خبر هم کوم دی دا کې چی جی بی ریم 128 جی بی چې کوم دی نو میموری دا اوس به دا کیمرې خبر هم کوم کوارټ کیمرا سیټ اپ دا اوسه ملایوي 64 میگا پکسل چې کوم دی دا وایډ اینګل چې کوم دی مین کیمرا دا دا شان 16 میگا پکسل چې کوم دی نو دی کې الټرا وایډ کیمرا دا 5 میگا پکسل چې کوم دی مدا مایکرو 5 میگا پکسل چې کوم دی مدا مایکرو لینز دی او 2 میگا پکسل چې کوم دی مدا کې ډیپ سینسر لګی دی دا شان دې سره چې کوم دی ډوال ایل ای ڈی فلیش هم لګی دی او سیلفی خبر وکړو 24 میگا پکسل چې کوم دی مدا کې سیلفی لګی دی دا او دا ویډیو کوالټی اوس خبر وکړو نو دې چې کوم ریر کیمرا دا وایي باندې تاسو 4K ویډیو ویډیو چې کوم دی نه کولی شي او چې کوم سیلفی دا راغی باندې تاسو 1080 پی پورې کوم دی نه ویډیو کولی شي او چې کوم دی دا نور فیچر خبر وکړو دې کې فنگر پرنٹ دی او دا چې کوم دی ان ډیسپلی چې کوم دی کې فنگر پرنٹ لګی درې دی او دې اوس دا کلر خبر وکړو دې کې دوه کلرز یو گرین دی او یو گری کلر دی دا بیټری خبر هم کوم دی کې 4000 ایم ایچ کوم دی نو بیټری لګی درې دا 18 واټ فاسټ چارجینګ چې کوم دی نو دا سپورټ کوي مطلب چې کوم دی تاسو ته 50% چارج چې کوم دی نو دا تاسو 35 منټ کې درګی اوس دا موبایل چې کوم دی ټی سی ایل دا هغه خبره چې نوې برانډ چې کوم دی نو پاکستان ته راځي دې کې دا شاید زموږ لپاره کمپټیشن هم ملایوي خنه خمو موبایل به پکې او چې کله کمپټیشن بیا موږ سره خنه خمو موبایل ملایوي او ټی سی ایل چې کوم دی نو دې اوس دې کې له دوه خاص ټیپ اخلي ځکه چې ودی پرایس کې ستاسو د موبایل سره ډرایو چې دې پرایس کې دې باندې چې کوم چپ سیټ لګی درې د سنیپ ډریګن 675 په دې پرایس کې موږ نور موبایل چې کوم دی نو دې باندې پرایس باندې موږ چې کوم چپ سیټ راکې نو هغه 855 چې کوم دی موږ راکې یا لکه دې نه چپ سیټ موږ راکې ولو چې د دې ډسپلی خبرو کو نو ډسپلی خو صحیح دی ایمولټ ډسپلی دا نور وی کلیس دا غني اشتهاق کولی ډسپلی دا او دلته کې یو خبره ده دې باندې کې یو ډیو ډراپ ډسپلی لګی درې اوس چې کوم لیټیسټ موبایل راځي پي کې ویا پي کې چې کوم دی نه پنچ هول ډسپلی یا دا هغه نیو ډیزاین سره یا اوس چې کوم دی باندې کې یو خدا دا شو یو باندې معنی ګوري لا ګلاس پای پروټیکشن نشته دي موږ لا سم موبایل دا سې دی په مارکیټ کې چې موږ لا پاګه په کم پرایس کې په 18000 کې ما سره په 18000 اوس مې موبایل اغستې پي کې په 18000 مې کې چې کوم دی ګوري لا ګلاس پای پروټیکشن دی او دلته کې د دې پرایس چې کوم دی هم دا 70000 روپیه د دې پرایس پاکستانی او دلته موږ له ګوریلا ګلاس پای پروټیکشن نه ملاویږي بل د دې خبر هم کوو دا فاسټ چارجنګ دا چې کوم دی 18 واټ فاسټ چارجنګ سپورټ کوي اوس مارکیټ کې داسې موبایل چې کوم دی 40000 کې موږ ملاویږي چې هغه 40 واټ چې کوم دی نو فاسټ چارجنګ سپورټ کوي او دلته چې کوم دی فاسټ چارجنګ ملاویږي نو دا 18 واټ فاسټ چارجنګ دی پر دې کې اوس دا یو څو ډرابیک شي ادروایز لکه اوس تاسو کوم دا موبایل دا غدا پاره اخلي دا دا گیمنگ دا پارا نظر تا سا اس تا بالکل نہ ریکمینڈ کوم ستا دا موبائل دا گیمنگ دا پارا اخلے البتہ بنا تا اس موبائل دا عام یوز دا پارا اخلے دا کیمرے دا پارا اخلے یا دا ڈسپلے دا پارا نو بیا صحیح دی بیا دا موبائل دے کم نے پخ پل پرائس کی خاص صحیح دی او دا گیمنگ دا پارا زدا ان ریکمینڈ کوم او ستا اس کم نے دا دی موبائل بارا کی جے کم تا اس رائے لارن دا سو مال کمنٹ سیکشن کی ہوئے او دا ویڈیو ستا زو غشیو نہ دا ویڈیو لائک کے دا ما چینل سبسکرائب کے خپل ملګرو سره دا شیئر کی ان دا پارا دا ویڈیو وینکوما والسلام.